بسم الله الرحمن الرحيم امید لرم چې تاسو باندې خیر او جوړ وي الله رب العزت تاسو ته خوش راکړي نن چې کوم ټاپک اکسپلور کوم دا ټاپک نیم دی هایډرو اکسایډ اف ترڈ ٹیئر ایلیمنٹس دا ترڈ ٹیئر ایلیمنٹس هایډرو اکسایډ کا سنگ هایډرو اکسایډ اف ترڈ ٹیئر elements the third tier element hydroxide come the name number 1 they NaOH when they Mg OH whole square then they AnOH whole 3 when they Si OH whole 4 when they PO OH whole 3 or when they SO2 OH whole 2 or when they CNO3OH the hydroxide is the third period element so number the magnesium power that keep partial ionization OH
بیا خو اچتم دې کې دوه اچتم بیا خو اچتم شو چې نو خو اچتم شو نو ریاکشن به بیا په ور دره شو خپل ام جی او اچ هول سپیر به آیونای شي دا به ام جی پلس ټو در کې پلس ټو او اچ او نیگیټیو نو په دې طریقه باندې به دا تیر د دس سالبریټي په واډر کې سوا کیږي او دې ورمنډه خو اچتم به کوم ځای نه راکوي دا کنسپټ بچا نه دا دې د چارج پرنسپل چې دا کوم اپلیکیشن نو دا خبره ده سمپل مدور تاسو زده کړئ چې ام جی او اچ هول سپیر سره دا اوس موجود دی ان د پام خپل ګټو باندې نو په دې وجه باندې دا موږ سره بیسیک هایډرو اکسایډ دی او دا په واډر کې لس سال وبل دی د دوه سالبریټي په سوا کیږي چې کله موږ زه یو کوم ام جی فور سی نو چې دوه هایډرو اکسایډ دی الومینیم هایډرو اکسایډ نو دا موږ سره امپورټیټ دی دی ته ویل کیږي ام او ټیریو هایډرو اکسایډ نو زګر ته ویل کیږي امپورټیټ هایډرو اکسایډ نو چې په دې ال کې تاسو آیان کو او کوونه ټول قسمه کریکټرستیک موجود دي ټول کریکټرایز باندې موجود دي نو په دې وجه باندې دا موږ سره امپورټیټ دی په دې وجه دې امپورټیټ دی چې دا الومینیم چې دا الومینیم هایډرو اکسایډ نو دې چې په دې ریاکشن وکړي د HCl سره تچاسره د HCl سره د ریاکشن وکړي او دا 3 HCl دی الومینیم په 3 الکترون لاس او موري په 3 الکترون کې دی نو موږ سره شي AlCl3 او دا 3 OH دا یو یو پرېښ دا نو 3 H او 3 H نو شپږو نو 3 H 2 او 3 O دی او نو دا د دې د الومینیم ریاکشن دی ایز ا بیس اوس بل ریاکشن کې کزواله ما او دا ریاکشن وکي د ان ا او سره او دا ان ا او چې بیس دی نو موږ سره به جوړ شي دا یو ان ا دی د یو ان دی دا به شي ان ا ا ان او سو او اچ دی او اچ 3 دا د یو دا دی او اچ 4 نو دې د ریټي کمپلیکس یو کمپلیکس جوړ وو دا د نو د سوډیم دا پاس ټو د جامې کټو دی او دا موږ سره یو کمپلیکس سالټ دی او موږ سالټ چې دوه ورکاو نه ول موږ ورکاو نو پاس بیا نیگیټیو پارتنر دا پاز نو د تاسو سوډیم او په کمپلیکس کې یو نوم هم ورکو لیګل دا نو دا بشي ټیټرا او دا بشي هایډروکسو او دا الومینیم نه چې په مټر باندې نه په چارج راځي په کمپلیکس کې نو نو سره یې کیږي راځي دا بشي الومینیټو او موږ د راځي کوم چارجو پلس 3 پرومو ورکړه پلس 1 دا پلس 3 یعنی پلس 3 نو دا په او دا باندې ماینس 4 نو وران دا نیو ورته نو دا یو میټ مایرو اکسایډ دا دا موږ سره امپورټیټ دی دې پسې بل دې بیا د کوم چې پورتګالیا نه لري پورتګال اوس دا ونی کوم سیلیکان هایډرو اکسایډ نو دا سیلیکان هایډرو اکسایډ سټراکچر دی سیلیکان هایډرو اکسایډ دا موږ سره او اچ اٹیچ دی په کوولنټ باندې باندې نو دا اسیډ هایډرو اکسایډ دی کوم هایډرو اکسایډ دی اسیډ هایډرو اکسایډ دی ولی زکه دا او دا سیلیکان باندې چې نه دا کوولنټ دی او او چې نه سیلیکان نه باندې شي اوسه نو دا او اچ په مس کې چې کوم باندې نو دا یو باندې او باندې اکسیډ باندې بچاج راشي نیگیټیو او اچ بچاج راشي پازیټیو نو دا نو دا کوم شي اس آی او اچ سیلیندرلی پاسفورس پی او او ایچ 3 نو دا پاسفورس دی د سره یو دا او ایچ دی یو دا او ایچ دی یو دا او ایچ دی پاسفورس هایډرو اکسایډ دی سیلیندرلی دا او چې دی دا دی پاسفورس را باندې کوولنټ دی او دا او ایچ په تو کوولنټ باندې اٹیچ نو دا اسیډ دی نو دا او دا پاسفورس نه جدا کیږي نه بلکې او دا باندې باندې مته باندې کوټو راځي مته بچاج راځي پازیټیو نو چې دی ایچ لیکو کی دا بدا ځانشي پیر ڈبل بانڈ او او ایچ او او نیگیٹیو او او ایچ او اس دا او چې دی ودا او ځان څه بلای سکول شي دې ته دا باندې دی په شیټ کې دا بڑا په جوړ دا باندې باندې وایي دا په نیگیټیو شي نو دا او لا تای نه پر ځان څه بلای سکول شي نو په دې وخت باندې دی په نیک سترونګ لیسټي د سیلیک سر دې ویل کېږي سیلیک اکسایډ د سیلیکان هایډروکسایډ نو پلاس فور هایډروکسایډ
ट्रांजिशन की दी तेरे लेकिन की पास फोर ही कैसे हो पास फोर ही को ऐसे हो अब दी तेरे लेकिन की सिल सिको ऐसे हो सिल से कैसे भी कैसे तेरे पास फोर है कैसे ना तो कहाँ की रीजन इस निश्चित हो पति के रीजन इंशा दे एग्जाम उसके बारे स्कूल शी अब अगर जान नहीं इसके बारे स्कूल है तो दाव दागन है ना स्ट्रांग इसे की सिमिलरली सर को सर ब्यूटिकेशन दे या पास को हाइड्रोक्साइड आप सर को नोटिस करता ओ दसान ना दाव एच रिमूव की नेगेटिव नो दाव ओ दाव पान बशुत की नो दे हो दे पाते शो दे हो आप पाते शी नो दे जान दो जान इसके बारे स्कूल शी को दिखे वैसे ना स्ट्रक्चर बदना सेवानी नो ने हाथ अदा हो कैसे लिखते और दाव ओ चटे कैसे पढ़ता तो मुंबई ने मार मारी नो दे हो दाव एग्जाम रिमूव कई बता रहे थे सोपोर बार स्ट्रांग एसिड सब बता कि दे जान उसके बड़े स्कूल शी दे हो दे पाते शो दे हो दे पाते शो दे कि यह बोलो दे कि यह हूँ निश्चित डबल बात हो वाला नो दाव स्ट्रांग एसिड तदा शब्द मुंबई ग्रुप लो दाव क्लोरीन है ब्रोक्साइड तो क्लोरीन दे फांकी है एस एल बिया ओ और दे फांदे ओ एच ओ दाव एच बिया को तो मेरे बाल मान लिया थे इसलिए दर्द है कि दाव पान कोविड दे दिया ना दाव आ लेकिन तो मतलब अचार ना जो पास हो ना मतलब दे फाशुक शुरू दे परत देशी बिया दे दे फारत कर दे जांच के बटे दे बदे फारत कर दे जांच के बटे दाव आ कंजुगेशन योग्य संदे क्या करे जनुष्टा नो बदे वजह बने दाव वो ऐसी हुई नो दाव स्ट्रांग ऐसे दे स्ट्रांग नो दोनों के स्ट्रांग के ऐसे दे दे या दे दे और बिया दे दाव ना दा आ रहा शो दा हाइड्रोक्साइड दा क्लोरीन दा मोर इसलिए भी दा सल्फर आ रहा है हाइड्रोक्साइड और मोर इसलिए भी दा पासपोर्ट सिगान दा रहे ना अब एल्यूमिनियम हाइड्रोक्साइड बे अगर इम्पोर्टेंट है और सोडियम और मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड मंग सरा बेसिक नो मंग बता हुआ है जब उन पपीर टीजू नो मंग सरा एसिडिटी इंक्रीज की दा बने कि मेन पॉइंट है कि क्यों उसके बता जी मैं एल्यूमिनियम हाइड्रोक्साइड दा इम्पोर्टेंट है मैग्नीशियम सोडियम कौन मंग सरा फिर बता सोडियम और मैग्नीशियम दा मंग सरा बेसिक दा कौन बेसिक दा इम्पोर्टेंट है और दिन में नमक डाल के हम दे जाएं इसलिए